يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمن تستكثر ولربك فاصبر. هیپ چادر ځان غوښتون کې څملاستون کې پاسیګا او نړیوالو ته خبردار ای ورکړه او د خپل پروردگار لوی اعلان کړه او خپل جامع پاکی وساته او له پولیسینو په څنګ وسه او د هغه څه په مقابل کې د چې ورکړي دي د زیات تر لاسه کولو لپاره احسان مبارو او د خپل پروردگار په خاطر صبر وکړه. يوم عسير على الكافرين غير يسير. خنو كلا چه پشپیلی یعنی سور کی پوکای ووهرشی آقا ورز با دیر سخت ورز وی ده کافرانو لپار با آسان نوی. ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنین شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. پریږد ما او هغه څوک چې ما هغه یوازې پیدا کړ ډېر مال مې ورکړ د دې تر څنګ مو حاضر موجود زامن ورکړل او د هغه لپاره مو د مشرتابو لاره برابره کړه بیا هغه تمه لري چې زه ورته نور لا زیات ورکړم هېڅکله نه هغه زموږ د آیاتونو دښمن دی. زه خو به هغه ډېر ژر له ډېرو سختو ستونزو سره مخامخ کړم. ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. غفكر وكرا ودنس خبر جوڑول وحسي وكرا نخد آيد هغو وحيد سنگ خبر جوڑول وحسي وكرا. هو خدای دې هغه ووهي د څنګه خبرې جوړولو هڅه یې وکړه بیا یې د خلکو لوري ته وکتل بیا یې وچولی تریو کړ او خوله یې بروسه کړه بیا یې شا واړوله او تکبر یې وکړ په پای کې وویل چې دا نور هیڅ نه دی مګر کوړي دي چې له پخوا نه را روانې دي دا خو یو انساني کلام دی. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر. دير جرب زه غدو زخت انا باسم او تسبو هيجي چه تده غدو زخ داس يا ورده چه نتس پريك دي او نتس خوشي كوي ده بشر لپار تباه كون كيله. عليها 19 فرغبان دي نولس ده عذاب فرشتي كار كون كي تاكل شويدي. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. موند دوزخ دغه مؤکلان پرښتې ګرځولې دي
او ده غوش میر مو ده کافرانو لپاره از مهنه گرزولی ده تر چو چه ده اهل کتابو باور راشی او ده مؤمنانو ایمان زیاد شی او اهل کتابو و مؤمنان پر کم شک که پاتی نشی او ده چه چه پزوری که ناروزی ده او کافران ده اوائی چه خانو ده الله ده ده عجیبه خبری نه چه مطلب که دای شی پا دیه دول چه ده الله چه تا خوخشی گمراه کویه او چه تا چه خوخشی لار ورخی او استاد پروردگار لخکری پا خپل لحظو پرته بل چوب نپیجنی او ده دوزخ یادوانه لدی پرته ده کم بل غرز لپاره نده شوی چه خلکو تا پندوی کلا والقمر واللیل اذ ادبر والصبح اذا اكثر انها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر اذ کلن قسم دای پس پگموی او پش پا باندی کل چه هغرا گردی او قسم پس هار باندی کل چه رنائی کیگی داغ دوزخ هم للوی و شیانو تخیو دای دا انسانان لپار ویرون که لطاسن دا هر هغ چا لپار ویرون که چه دا اعتدال لحالت سخوران دی تگو غاڑی یا بیرت پاتی که دلو غاڑی کل نفس بما کتبت رهینه إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر هر څوک د خپلو کړو په بدل کې ګیراو دی د ښي لاس کسانو څخه پرته چې په جنتونو کې به وي هلته به هغوی له مجرمانو څخه پوښتنه وکړي تاسې څه شي دوزخ ته بوتلئ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين غيب هو يمجل المنسكون كتخنو او مسكين تمخوارنا واركول او ده حق پر خلاف خبرو جوړون کو سره په یو ځای کې دوه مونږ هم خبرې جوړولې او ده جزا ورځ مو دروغ ګڼله تر دې پورې چې مونږ له هغه باوري شي یعنی مرګ سره مخامخ شو فما تنفعهم شفاعة الشافعين په هغه وخت کې به د سپارښت کوونکو سپارښت د هغو هیڅ په درد ونه خوري فما لهم عن التذکرة معرضين كأنهم أمم مستنفرة فرت من قسورة نبدو خلق تشي بي دي چه دوی لدي نصيحتنا مخاربي واكي دوی زنگلي خريدي چه دزمري لويري وتختيدا بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة بلکه لدوین هر یو خدا غواړي چې د هغه په نوم پرانستي لیکونه ولیږل شي هیڅ کله نه ښه خبره دا ده چې دوی له آخرت نه نه ویریږي كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره هیڅ کله نه دا قرآن خو یو نصیحت دی اوس چې د چا خوښه وي له ده څخه دې پند واخلي وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة او دوی به څه پند وانخلي مګر دا چې الله همداسې وغواړي هغه د دې وړه دی چې ورڅخه ویره وشي او هغه د دې اهلیت لري چې پرهیزګارانو ته بښنه وکړي